وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. شپاړس سوه دویشتم نمبر حدیث تے 1622 نمبر. وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله تعالى عليه وسلم قال. دا حدیث حضرت ابو هريره رضی اللہ تعالی عنہ امت ترا نقل کئی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. ابو هريره رضی اللہ عنہ نے اللہ پاک راضی شي، اللہ پاک دې د خپل ځان نه راضي کی. زما ستاسو د ټول امت د طرفه دی الله پاک بهترین بدلی ورکړي. ابو هريره سے فرمائی ہوئی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی مچ سے فرمائی وی قال نبی علیہ السلام فرمائی دی کتب علی ابن آدم نصیبه من الزنا. بنی آدم د پاره د زنا چې کومه حصہ د غلی کلی شوی ده مدرکن ذالک لا محالت، د خپل برخی زنا بدا بندا دا بنی آدم خامخا کوي، خامخا به بیا مو. العینان زناهما النظر، د سترګو زنا قتل دی، ناجائز قتل دا د سترګو زنا. والاذنان زناهما الاستماع، او د غوږونو زنا حرام आवाज اوریدل دي. واللسان زناه الکلام، او د زبان زنا ناجائز خبره کول دي. والید زناها البطش، او د لاس زنا ناجائز سيزونه نیول دي. والرجل زناها الخطا، او د خپو زنا د خپو زنا غلط کار طرف ته تلل دي. والقلب يهوي، زړه خواهش کوي، ويتمنى او ارزو کوي، حرام کاری غواړي، په زړه کې حرام راځي. ويصدق ذلك الفرج، او بیا شرمګاه یا د دې تصدیق کوي، او یکذبه یا تکذیب کوي. متفق علیه، دا حدیث متفق علیه د امام بخاری رحمه الله او امام مسلم رحمه الله دغه شان نور حضرات محدثین نقل کړي دي. وضاحت دا دی چې موږ خوږ نبی صلی الله علیه وسلم د خپل امتیان پیغمبر علیه السلام خپل امتیان د زنا او د زنا چې کوم اسباب دي د هغې نه د یو ډډې ته کېدو، د کناره کش کېدو تاکید کړی دی. قرآن مجید کې الله پاک فرمایلی دي ولا تقربوا الزنا، زنا ته نږدې مه ورځئ. اول ته حضرات مفسرین وایي د دې نه مراد د زنا چې کوم مقدمات دي، یعنی د زنا دپاره چې کومې لارې چارې دي په هغې مه ځئ. زنا خو لا ډېره لرې خبره ده. اوس دې حدیث کې نبی پاک صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې سترګې هم زنا کوي، نو د سترګو زنا قتل دي، ناجایز قتل دا د سترګو زنا ده. دا سړی هم زناکارو کې رالو چې ناجایز قتل کوي، او د زنا سره د نظر ده. غوږونه هم زنا کوي، د غوږونو زنا ناجایز اوازونه اورېدل دي، ناجایز اوازونه د پردو تور سرو اوازونو ته غوږ ایښودل دي، اورېدل دي، د ده غوږونه زناکار شو. دا سړی هم په زناکارو کې حساب شو چې د پردو زنانو خبرو ته غوږ نیسي. او جب هم زنا کوي، جب هم زناکاره ده. هغه سړی هم په زناکارو کې حساب دی چې هغه په ژبه باندې ناجایز حرام خبرې کوي، د خواهشاتو والا خبرې کوي ناجایز. او بیا په ټولو کې آخر کې بیا شرمګاه د دې خبرو یا تصدیق کوي یا تکذیب کوي. نو مطلب د حدیث مبارک دا دی چې کوم کس د زنا د اسبابو نه ځان ساتي که نه، د زنا د اسبابو نه قتل نه کوي حرام، اورېدل نه کوي حرام، ویل نه کوي حرام، نیول نه کوي حرام، تلل نه کوي حرام، سوچ او خیال حرام نه راولي دل دماغ ته، دی به الله پاک د زنا نه ساتي. او که نه وایي چې مړه زه خو ځان ساتلی شم او بس صرف دا قتل کوم، چې نن په کتو کې ور اخته شو که نه، سبا بیړه وشي چې یاره لږې خبرې مې هم ورسره وکړي، ومېرې دی خبرې، بیا لږې مام ورسره وکړې د ژبې چې لیدلو کې کله ور پرېوتو بیا به وایي چې زه خو یې لږې خبرې هم وورم، ورېږه چې زه هم ورسره لږې خبرې وکړم. بیا چې کله د خبرو نوبت راشي
د اورېدو د لیدو د کتو آمنے سامنے شي ناجایز خبرې ورسره کوي ناجایز اوري بیا بړه کې راشي چې ورګه لږ لاس یو سم نو بیا به آخره کې کومې ته چې حقیقي زنا ویل کېږي په هغې کې به ور وغورځي ما تاسو ته واقع ویلې وه او څوک د په دې معامله کې په ځان اعتماد نه کوي چې تر څو الله پاک نی بچ کړی دا شهوت چې دی که نه شهوت دا والله چې په عقل هم غالبه کېږي په علم هم غالبه کېږي دا نه دې ته ګوري چې یاره صیبه د خو دا ږیره تکه سپینه ده دا اوس ابو هریره رضی الله عنه چې د دې حدیث راوي دي هغې چې کله بوډاګان شوه سپینګیري شوه شاګردانو ته به چې کله سبق خولو چې کله به داسې د دعا وخت رالو ځان ته به دعا کوله که نه په طالبانو مخکې د حدیثو د طالبانو مخکې به لاس پورته کړو ځان ته به دوه دعاګانې به طور خاص کولي یا الله ابو هریره غلا نه وساته یا الله ابو هریره زنا نه وساته چې کله به دعا کوله ځان ته به پکار د مونږ هم ځان ته دا دعاګانې یا الله ابو هریره غلا نه وساته ابو هریره زنا نه وساته چې کله به دعا و دا به ځان ته کوله دا دعا یو تکړه طالب و شاګرد و یو موقع کې تېنا تپوس وکړو چې تاسو خو سپینګیري شوي یې لاسونو کې رګدېدار راغلی دی راشه او روزي مبارکې مو سپینې شوي دي سرمن ګنجې شوې ده نو په دې عمر کې به جي تاسو نه څه غلا وشي او څه به زنا وشي نو ابو هریره رضی الله عنه خو پوه هغې ته خو پته وه چې دشمن مې ژوندی دی شیطان نفس ژوندی دی او نفس او شیطان دې ته خو نه ګوري چې دا سپین ګیری دی او بوډا دی موقع چې کله پېښه شي هم په دغه عمر کې لاهو کوي تباه کوي د نظر یو واقع مونږ ویلې وه که نه مؤذن اذان به یې کولو پخوا اذان اوس خو سپیکرو کې دی که نه مخکې به یې وله داسې د جومات د پاسه اټارۍ جوړه کړې وه اټارۍ غونته چې یو سړی پکې راتلو او د هغې به مخې ته هم کټ کوي ما ته ګورئ او یخي طرف ته هم کټ کوي او ګس طرف ته هم بس داسې یو بوتکې به نو په هغې کې به یې چې اذان کولو الله اکبر به چې ویل مخامخ به کټ کوي ته خوله وه چې خلک واوري او حي علی الصلاة دې خوا دې کټ کوي ته به یې مخ راواړو حي علی الفلاح دې کټ کوي ته به یې مخ واړو یو ځل چې اذان کولو کټ کوي کې سر لږ زیات اوچت شو جومات سره خوا کې کور او کور هم د چا دی د عیسایانو په هغې کې یوه ځوانه جینۍ ده په هغې نظر پرېوتو مونږ او تاسو وګورو زمونږ او ستاسو دې کورونو ته دا سوالګرې راځي دا پته نه لګي چې کوم مذهب والا دي ځینې مجبوره یې خواران یې د رښتیاو مجبوره یې را په مخه کړي او ځینې دا چواړی غونته دي ګلینګنې سپګنې څه ووایو که چېرته کې ټول عمر کې یو لوټه به ځان ته خولي یا مخ باندې اوبه اچولي د خیرو داسې دغه پې ولاړي او دا شیطان نفس دومره ظالم دی دومره خطرناک دشمن دی چې په دغه خیرنه خچنه سپګنه او ګلینګنه باندې د نظر پرېوتو که نه څه به دې ذهن باندې دله داسې پالش ووایي دا شیطان چې هغې نه ته هوره جوړه کړي او دا خپله حقه حلاله پاکه نکاح کړلی شوې پښتانه بیبي دا به درته کچي کړي او په ګناه کې به سړی ګرفتار شي هغه عیسایانه جینۍ چې ولیده نظر خطا استعمال شو که نه نظر نو هغه ځای نه یې ورسره بیا خبرې اترې شروع بس دی خو بیا لیونی شو او ورته وایي ته خو زما د پلار په ځای سپینې ګیري ته وګوره ځان نه شرمېږه دا څه وی ته وایي نه بس ته زما خوښي در سره راله زه تا سره نکاح کوم وایي چې دی خو نه منې کېږي او دا خو مؤذن دی دا خو شرمول کوي نو ورته یې داسې شرط وتړلو چې هغې ته پته وه چې دی به دا پوره نه کړي ورته یې ویل زما ستا خو نه کېږي چې خامخا ته زور کې نو ته به عیسایي کېږي وایي صحیح به دا عیسایي شوم وایي او کوم عمل یې اوس وکړو لوی دعوت یې کړی دعوت کبرا غټ دایي دی په دې نه ده بیا هلته وویل چې عیسایي شوم بس شو عیسایي نو دا خو داسې خبره نه بیا چې د دې دپاره بس دغه کې بس عیسایي شو کافر شو مرتد شو چې خطو مسلمان او دس کې ختلی او چې راکوزېدو څه شو د څه د وجې نه مرتد شو د غلط کتو د وجې بس راکوزېدو خوشحاله و چې زه بس زه خو عیسایي شوم نو اوس به مې دا جینۍ سره واده وشي چې راکوزېدو تلواره کې وکړه یو دستکې دوه پاتې و د ده خیال و چې ځمکه را رسېدلې ده چې خپله یې راخوشي کوله بس هغه خو لا ځای فاصله وه خپل توازن او بیلنس برقرار ونه ساتلی شو په سر را پرېوتو سټ ورلاندې راړو د وجود بوج په سټ باندې راړو ټس سټ مات شو بس د دنیا نه مرتد لاړو مونږ ویلو که نه نظر د شیطان زهریلا زهرالود غشی دی زهرالود غشی بیا دې ته ویلو پخوا به چې خلکو جنګونه کول چې کوم خلکو سره به ډېره نه لګېده لکه کافرو به مسلمانانو ته غشي د شپې نه په زهرو کېښي د زهرو اوبه به یې ورکړې وې او چې سبا به یې لینده کې خوشې کړو
که صرف بچا سره ټچ هم شو بس هغه بیا دې زخم نه نه روغېدو داسې رنځور کېدو به نو داسې ښه شی دی چې په دې کله څوک ولي که نه نو بیا نه رغېږي تاسو کتل چې مؤذن کوم ځای ته ورسول ښه د امام وره دا خو د مؤذن وه د امام وره لکه دا شهوت چې دی که نه دا نه دې ته ګوري چې دا امام دی دا عالم دی دا مفتی دی دا حاجي صاحب دی دا مجاهد صاحب دی دا پیر صاحب دی دا تبلیغي صاحب دی نه صاحب نه دې ته ګوري چې د ده ګیره کې خو سپین ټکي دي د ده په سر کې خو سپین ټکي دي څه رونه دي هغوی تجارت کوي تجارت دپاره چې کله لږ لرې علاقې ته تله کال نیمه مودې دپاره نو کور کې پیغله ځوانه خور د دې وی چې زموږ خو رشته داران هم نشته دا به چاته پرېږدو دې ویل راشه دا د جومات امام چې دی دا ډېر ښه سړی دی هغه سره یې پرېښې ده دې ولاړم دا هغه کوټنی ده کوټنی کې دا څه مودې پورې خدای پرهیز کوي بس چې د روټۍ چای اوبو ټایم شي دا استاد جي چای اوبه یوسي او هغه دروازې سره ور سره کېږدي کنجي وټکوي دی یو طرف ته شي هغه راشي واخلي او بس شیطان ولا راغلو ورته وایي صاحبه د دې خوارې څوک دي بې زبانه او لږه خیر دی دا روټۍ دننه وروړه ورځ دوه هفته چې دننه وروړې دا بیا شیطان ورته وایي لږ تپوس اګین هم کوه روغ رنځور انسان دی خبرې هم ورسره شروع کړي د هغې خبرې هم واورېدې شیطان ورته بیا وایي خو د دې څوک دی او ته خو هسې مستعد جي نو ورسره کېنو دا روټۍ هم ورسره یو ځای خوره خو به د لور په حساب دي بیا چې کله مقرره شي نو لور او نه خور او نه موري بیا ګورې امالتونو کې ځینې کسان وایي ما دې فلانی ته خور ویلي دي په دین دنیا ښه پوهېږي او هغه هم وایي استاد جي ما دته په دین دنیا رور ویلي دا ورسره زده کوم چې قرآن مجید وایي دا تشې ستاسو د خلو خبرې دي چې ناسته پاسته ورسره شروع شوې د خوراک څښاک دا خو چې نږدې شي ګوره نبي علیه السلام مونږ ته ویل د سترګو زنا کتل دي د غوږونو زنا ناجایز اورېدل دي د تور سرو خبرې د ژبې زنا خبرې دي ناجایز د لاس زنا نیول دي د خپې زنا تګ دی او د زړه زنا سوچونه دي لنډه ده چې ګناه کې ورسره اخته چې ګناه وشوه بیا هغې نه پس خو بس شیطان خو خپل کار وکړو بس هغه خو ګډېږي هغه وایي چې بس کم دې ته خو مې ورخطا کړو فکرمند شو چې دا به څه کېږي شیطان ولا راغلو وایي که دا رونه یې راغله او دې رونو ته حل وویل نو تا خو بې مرګه نه پرېږدي چې تا مړ کوي بیا نو راشه دا مړه کړه که نه دا مړه ښه ده ګورئ د نظر نه به خبره کوم ځای ته رسي زنا ته مو رسېده او قتل ته مو رسېده او لا په دې خو برېک نه ده په دې خو ودرېږي نه مړه یې کړه هم په خپله کوټنۍ کې ښخه کړه خورې مورې په سمې کې چڼکه وکړو او جانماز یې پرې وغوړو استاد جي دی کړه رونه چې راغله د شیطان کار خو څه دلته یې دې داسې کوو غلته وایي لږه او ساس ته وایي درلو رونه چې راغله بس د مخکې نه والا استقبال له شیطان ورلو استري مشای په خیر ډېره موده پس راغلی او استاد جي خو هغه خور سره دغه شان کار کړی دی او بیا یې وجلې ده او د مصلې لاندې ښخه کړې ده بس هغې لا کډه کړې خیانه راغلي دي سپایان هم راوستي ځان سره چې ځای که نستی دی واقعي ملا صاحب یې بوتلو چې کله د پانسۍ په تخته ودرېدو شیطان وله رالو نو دی ورته دلته هم راپسې رالي ورته خلاصولو له راپسې راغلی یم زه دې خلاصولی شم بل څوک دې خلاصولی هم نه شي څنګه به مې خلاصوې چې ما ته سجده وکړې خلاصوم تا ته به څنګه سجده کوم ملایکې خو مې پړی دی پنده ده څه ضروري خو نه چې تندې په ځمکه ولګې بس دغه ځای نه د سجدې په نیت اشاره وکړه خو چې د سجدې په نیت ورته اشاره کړې جلاد پړی راښکلی دی او دراز سټې مات شوی دی ملا صاحب بې ایمانه لاړو د دنیا دا حدیث نبی پاک صلی الله علیه وسلم او تاسو ته د پاره ویلې دی د زنا نه بچ کېدل غواړي د زنا چې دا کومې لارې دي دا سوري دي دا بندې کړه نظر کول او اورېدل نو سړی وایي چې زه خو تکړه یم او زه خو ډېر عمر والی یم او زه خو ډېر متقي یم او پرهېزګار یم د الله په فضل به بچ کېږو الله پاک دې حفاظت وفرمایي صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه